السلام علیکم واړه ستړي مسو امید لرم چې واړه ټیک ټاک یو خیریت سره وایو موټر سایکل چې ډیټا یې نشته دا ارن دا څه کوي ما ولې موټر سایکل چې ډیټا یې نشته دا ډیټا یې خراب ده او ما ولې ارن څنګه کوي ما ولې ارن ولې دا څه کوي ما ولې ځکه دا څه ارن کوي چې ما کپیسټر په چا لګولای دا حکومت کپیسټر مې په چا لګولای دا هغه تشو خو زه دې اول دا بیټری خلاصه کوم دا بیټری تاسو وینو دا بیټری چې دا بالکل ډیسچارج ده یا خراب اصلې ده اب بیا شاته ګورو خو زه اول تاسو ته چې دا بیټری خلاصه کوم بیا ته تشوم چې هغه کپیسټر به په کومې طریقې لګوي دا بیټری چې دا بیټری چې بالکل تیزاب نسته دي وچ اصلې ده دا اول ارن مچ وارو ده دغه بیټری په شی لګیدلې و خو بیا هم داسې ارن کوي لکه بالکل چې بیټری نه وي په شي او دا دوه معیاري ارن مچ وارو ده سایرن موارو ده دا هغه کپیسټر والو دا بیټری چې دا بیټری تقریبا درې کاله مخچې مې له ورچولې وه اوسوکه هغه ده بالکل خراب اصلې ده ډیسچارج ده دا بغیر بیټری نه آواز ته د موټر سایکل ارن وارو دغسې کوي اچھا دا واسه تاسو واره ودی دا بغیر بیټری نه بیټری سره هم بالکل لارن دغه سی و چې د کومرن تاسو واره ودی بغیر بیټری او غوالرن دغه سی و اوس دا سپلای یو سرکټ ته د دې چې د دوښ نه تاسو غوینو کپیسټر دا یو کپیسټر کوټه ولګو کو دوه ورته ولګو دا خو کپیسټر بچوري تقریبا چې دا تاسو ښکارا سی دا 4700 مایکرو فیراډ چی ټیک سکنه 4700 مایکرو فیراډ کپیسټر چی او کم از کم 35 ولټ او دینه چې کمی به بلا شي ته وګوره لاندې ولاندې کلی دا 47 مایکرو فیراډ او 35 ولټ دا که یو ورته ولګي که دوه ورته ولګي دا به کاجو او راجو چې دا وکړو بیا بیا نور تشکارو اچھا دا د کوم کپیسټر چې په سرکټ باندې لګیدلې دي دغه چې کوم ټرمینلې بولې لا کوم تمبلونه وتلې دي دا ډېر لنډي ډېر په احتیاط سره بخښه دا یو مې وکړو او دا بل مې وکړو دا دوه سره چې دا په ګیلو باندې وزمو ځکه چې ټانکو ته زه یو ځای کوم زما چې دا کوم سرونه بار پاتې دي چې دا چې دي دا مات نسی دا مې غوښته ولګول پیرل چې مې ولګول سیریز چې بیان لګي پیرل چې مې ولګول ما دواړه ولګول دا یو هم کافی دا یو سایډ ته منفی دا کوم سره تور لیکه بشکاری منفی په لیکلي دا منفی دا او دا بل سایډ جمع دي جمع مې جمع سره ملاو کړو منفی مې منفی سره ملاو کړو اوس بدا لګو دا اول دا سکو چې دا کوم تار چې دا جمع ده دا جمع چې پورې ولګو او دا منفی ده دا منفی پورې ولګو بیا زه تاسو ښکارم چې دا اوس دا بلکې دا سکو دا ډسکنیکټ کوم اول ارن ته پښکارم بغیر بیټری نه چې ارن کوي دا وګورم اوس بیا ته لګوم اوس بیا ارن ته غوږ ونچا دا دواړه ولګېدل چې څنګه دا وګوره اوس دا مې بیا ډسکنیکټ کړ او یو لګېدلی دا پورې او دا څنګه پورې ولګو دا وګوره او دا خو مو درنو وکاته اوس دا بلف ته وګوره چې دا بلف چې کوم د اشاره دی اشاره ته وګوره اشاره فرق ته به وګوره دا چې ډیسکنیکټ کې نو دا ورته وګوره چې کنیکټ کې نو جوت په فرق باندې بیا پیاږي دا صرف څه شاید دا دور کې پستر ده او دې سره ارن ډیر مزداري اوس دینه بعد چې دا تاسو ته غټ سایرن ولا رن په ژغو په دغه وړو کپیسټر باندې دا غټ سایرن ولا رن د ټیکنه د امبولانس وغیرہ باندې لګیدلې اصل چې لګول خدا موټر سایکل باندې لا مثال غشي ګاډي چې دا خو جرم ده خو بهر حال زه تاسو سره چک کول لپاره لګوم موټر سایکل باندې مچ لګول نه ته نسی خبر پولیس پرچا درکې دا ارن ولکم کنیکشن دي پوری دا دوه سره کنیکشن کوم نو بیا ته تشکارم چې څنګه چې دا سایرن اواز د دوه وړ کپیسټر چې دی دا غټه بیټری چې دا غټه بیټری باندې دا چلیږي
دا که پیسټر دوره مزدار کار کوي ارن چې دا شور له وجه که تاسو سم نسي اورېده او هسه چې دا ډېر مزدار آواز کوي اکسلیٹر بغیر او گور اکسلیٹر بغیر بیٹری میٹری کنیکشن نستا وسر صرف اغا دو کی پسٹل گدی بیٹری کو زبرتا دا او دا خو آواز تاسو دلته شکاری دا آواز تاسو دلته شکاری دا آواز ز دا موبایل لره ورونه دا لره چرنګ آواز شکاری تاسو ته بیا ها تاسو دو ګورو چې دا دا وګوره او چې اکسلیټر ورکې بیا آواز نوره چکسیدا وګوره دا که پیسټر چې ولګوي بالکل بیټری ضرورت نه پیش کیږي دا ویډیو مو که خوښ سلی نو ملګرو سره شیر کو او یوټیوب چینل باندې کنو راغلی خو د یوټیوب چینل ته سره سبسکرایب کا او که فیسبوک باندې ګوره نو دا پیج سره فالو کا تر بل ویډیو پورې اجازه نه غواړم الله حافظ